بسم الله الرحمن الرحیم. باب الیمین فی الاکل والشرب. باب دی په بیان د قسم د اکل او شرب. حاجی منګ ویلی صاحب دی بلس بابونه بیانې به ذکر کوي چې باغې کې با د محلوف علیه بیان کوي. په دغه بابونو کې دا دریم باب دی. نو مخکې باب کې خروج او د اتیان بیانو چې کله سړی د کور د مسلو نه فارغ شي، دخول و خروج قصو نه فارغ شي، نو به خوراک سکاک ته ضرورت دی دغه بیان کوي. عقل چاته ویلې کېږي چې یو سړی معدې ته یو شی کوزوي او شخون پکې، او شرب چاته وایي چې سړی یو شی معدې ته کوزوي او باغې کې شخون نه، لکه اوبه چې وغیره. او څوک چې پکاو او په تورو چې شخوندونه وایي دا لیوني، ځکه دا د شرب نه عقل جوړوي. نو دغه شان قلب مشروع کار چې کوي، قلب موضوع کار دا صرف لیونی کوي. وګورئ دا اوس د اوستې ګني تېرول، ګني څوک تېروي؟ ښځې مخکې راځئ. قال غدري مولا فرمایي ومن حلف لکه ټول حسامي بیان دی دی کې لا یاکل من هذه النخلة فهو على ثمرها. یو سړي بره ګورئ زه به زر خلاصې مخکې به ځم. یو سړي قسم وخوړلو، قسم دی چې دغه کجوره باندې خورم، ونې ته اشاره وکړه. نو جی مراد به تې د ونې د تنه څانګې نه بلکې میوه به مراد وي. دغه شان بل کوم د میوې بوټی و میوه به ترې نه مراد وي. او که میوه پکې نه وي دلته دا مسله نشته دی، خو په نور ځایونو کې شته. که میوه پکې نه وي نو بیا دغه بوټی خرڅول د هغې کوم قیمت د هغې استعمالول ته مراد دي. وګورئ ومن حلف یو سړي قسم وخوړو لا یاکل من هذه النخلة دغه نخله به نه خورم فهو على ثمرها، دا قسم به بنای په ثمر د نخلې باندې. او دې ته ویل کېږي حقیقت متعذره. حقیقت متعذره دلته حقیقت باندې عمل کول متعذر دي، ځکه ونې تنه څانګې څوک چې د خوړی شي. نو ذکر د سبب دی، مراد ترې نه مسبب دی چې هغه میوه ده. وګورئ لأنه اضاف الیمین، دا قاعده بیانې صاحب د هدایې ښه. کله چې یو سړی د قسم نسبت داسې یو شي ته وکړي چې هغه نه خوړل کېږي، نو د هغې نه چې کوم را خارجېږي به مراد وي. قاعده وویله واوره لأنه اضاف الیمین، د نسبت د یمین وکړو الی ما هغه شي ته لا یوکلو چې هغه نه خوړلی کېږي. فینصرفو اړولی بشي الی ما هغه چاته یخرجو منه یا یخرجو چا خارجیږي منه د دې نه. لکه دې مثال کې وهو الثمر میوه ده. لأنه هلکه دا به جایز چې ذکر د ونې وکړي او مراد ترې نه میوه کې ویا او که نه ذکر د سبب دی مراد ترې نه و سبب دی، دا خو جایز د موږ سامي کې ویلي. لأنه دا ونه چې دا نخله سبب دا سبب دی له د ثمرو دپاره. لأنه دی لکه ټول هغې کې که نه فیصلحو نه صلاحیت لري دغه نخله مجازن چې دا مجاز شي عنه د صبر نه، یعنی ذکر د هغې وکړي او مراد دی نه ثمر کې. البته یوه مسله ورسره بله ذکر کوي. بره وګورئ لکه میوو باندې به حانس کېږي چې قسم دې کړی دغه ونه دغه قجوره به نه خورم، الا چې دغه ما خرجه کې انسان صنعتي طور باندې تغییر نه کړی، الا به حانس کېږي. ډایرکټ میوه وه و دې خوړه حانس کېږي به. اوس که د انسان صنعت پکې شامل شوی و، جوس یې ترې جوړ کړي و، سرکې ترې جوړه کړې وه، نو بیا نه حانس کېږي. نو اوس مسله دا شوله یو سړي قسم وکړو چې دغه ونه به نه خورم، نو دو صورتې نو حقیقت متعذره دی، ونه نه ده مراد، مجاز مراد دی. به دو صورتې دي، یو دا چې بینه ما خرجه وخوري او لا انسان پکې صنعت نه کړی نو بیا به حانس کېږي. او دویم چې انسان صنعت پکې کړی جوس یې دې جوړ کړي نو بیا به نه حانس کېږي. لیکن شرط دا دی ان لا یتغیره چې متغیر شوي نه وي دغه میوه بصنعت جدیدة په یو نوې صنعت باندې حتی لا یحنسه. ته ګوره که نه حانس کېږي بالنبیذ چې دغه قجورو خوږي اوبه وڅکي، ځکه عرف کې قسم به دغې ته نه دی شامل. بینه دا هغه نه دی کوم چې میوې د بوټي نه راوتي دي. والخل بسر کم نه حانس کېږي اگر که میوه نه جوړه شي، ځکه دې کې صنعت جدیده رالی. والدبس المدبوخ او هغه شیره
هغه جوس چې کوم پوخ شوی یعنې هغې نه میوونه جوس راوځي او تی پوخ کې به یې خورې بیا هم پکې صنعت دی که ډایرکټ جوس راوځي لکه مثلا املوک دی د نن سبا دا سره املوک دی دا که سړی راشي که یم کله کله ایسته بس یو ځای کولاو شي ډېر پاخه شوي ایسته تې اوبه را روانې شي نو که دې اوس کلې هانس کېږي هغې کې صنعت نه وي دلته مطبوخ خیال ځکه ولګو مخکې راځئ وإن حلف لا يأكل وربن که لکه لا يأكل من هذا البصر فصار رطبا فأكل ولم يحنس وكذا إذا حلف لا يأكل من هذا الرطب تاسو ماته لږ متوجه شئ راځئ اول مسله وکړو بیا به یو قانون ته ځو ښه مسله دا کړي یو سړي قسم وخوړو لا يأكل من هذا البصر هلکه دغه شنه میوه به نه خورم شنه قجوره بیا قجوره پخه شوله ویې خوړله حانس کېږي به که نه به حانس کېږي جي وایي نه حانس کېږي توجه جي ځکه ته خو شنه یاده کړې وه او دا اوس څه ده پخه ده ویلي و قسم دی دغه رطب به نه خورم پخې قجورې به نه خورم او بې شنې قجورې وخوړې حانس کېږي که نه وایي جي نه حانس کېږي ته خو پخې یادې کړې او دا څه دي شنې دي په نفس مسله پوه شولې دلته یو اعتراض جوړیږي بھائی تا راته بار بار دا قاعده ذکر کړله توجه ما تاسو ته ویلي 64 نمبر ماده د شرع مجله کې 65 ده چې الوصف فی الحاضر لغو وصف په حاضر کې څه وي لغو اعتبار ورله نه وي وفي الغایب معتبر او په غایب کې څه وي معتبر وي او دلته خو خبره په حاضر کې ده څه وایي من هذا البصر اشاره ورته کړې معرفه ده که نه ده معرفه حاضري او بهم تاسو وصف له اعتبار ورکو توجه وصف له څه ورکو چې رطب وو خو قسم به یو که نه شنه وه بیا به نه وي بوسروخي به او که نه و نو بیا به یمین نه وي نو ګوره تاسو خو صفت له اعتبار په حاضر کې هم ورکو نه پوهېږئ پوهېږئ که نه جواب دارې ګوره دا قاعده دومره لنډه نه ما درته پرون درس کې ویلي او بل پرون چې وصف په حاضر کې لږ وي او په غایب کې یعنی نکره کې معتبري نو واوره مسله نکره کې خو به هر حال معتبري ده خدا خو معرفه کې حاضر کې دا وصف چې ته به دې ته ګورې موږ مسامي کې ویلي دا وصف داعي الالیمین دی که نه دی یعنی دا وصف داسې وصف دی چې د هغې په وجه سړی قسم خوري قسم ته سړی رابلي او که نه دا وصف داسې وصف دی چې دې باندې د دې په وجه څوک قسمونه نه خوري نو بیا وایي دا غیر داعي الالیمین دی نو چې کله وصف داعي الالیمینو څه د هغې په وجه خلکو قسم خوړلو د هغې دعوت ورکو چې قسم وخوره مثلا دغه بیا په حاضر کې معتبر دی او په غایب کې نکره کې معتبر دی پوه نه شولئ او چې کله داعي الالیمین نه وي نه بیا دغه قاعده ده چې حاضر کې غیر معتبر دی لکه هذه الدار کې وکنه هذه الدار دی او دارن دلته هذه الدار هذه دا یعنی دا وصف چې دا به غیر معتبر مونږ ویل که کور روان شو کنډر ته ورغلی مهانس کېدلو ځکه دلته وصف له اعتبار آبادۍ له اعتباره نه و ځکه آبادۍ سره شا دشمني نه وي چې د هغې په وجه وایي نه بې ورځمه که نه پوهېږئ که نه پیار دلته اوس راشئ ده څه ویلي وو من هذا البصر نو البصر کچوالی چې دی که نه دا داعي الالیمین دی بصر هلکه شنه مې ورله نه ده که قسم دی که نورې وخورمه دا داعي الالیمین دی نو که دا وصف و اوس ول اعتبار شته وصف لا که دا وصف و حانس کېږي به که نه و پخه شوې به نه او که څوک یاره پخې ماله نه دي ښي داعي الالیمین دی قسم د نورې به نه خورمه نه دی وصف له اعتبار دی که شنې وخوړئ نه حانس کېږي که نه پوه نه شو وګورئ وإن حلف لا يأكل من هذا البصر فصار رطبا دغه نیم پخه به نه خورم او بې پخه شوله فاکله ویې خوړله نه حانس کېږي وکذا اذا حلف لا يأكل من هذا الرطب هلکه دغه رطب پخې به نه خورم او من هذا اللبن دا بل مثال واوره دغه پی به نه څکمه فصارت تمرا نو هغې نه بیا تمر جوړ شو اچھا جی ما ویل شنې شولې قجورې خو شنې کېږي نه مثال مې وران ویلی پخې قجورې بیا ته شنې کېږي نه دغه ته جوړ شو چوارې ته جوړې شولې نو بیا وصف ختم شنو وصف له اعتبار شته او ختم شو نه حانس کېږي پی چې وښوده هغې نه چا کوچ جوړ کړه پوهېږئ
نو سواغ پاتې نه شو ماسته شومړی دې جوړ کړه نو وسب له اعتبار شته ښځې انشاءالله شوده نه یي که دغې بوجې قسم کړی ځکه دا دایي دی نو اوس خو هغه پاتې نه شو چې نه شو بس څکلی شي ومن هذا اللبن فصار تمرا او صار اللبن شیرازا لم يحنس شیراز معنی کچ تی جوړ شو نه حنس کېږي هلکه ولې یار تا خو دلته وسب له په حاضر کم اعتبار ورکړلو جی ویلی ان صفت البصورت چرې ورطوبت چرې دا خو داعی الیمین دی او چې کله داعی الیمین وي به ولا په حاضر کې هم څه وي اعتبار وي وکذا کونه لبنا دغه شان کېدل د دې چې دا دی لبن وي یعنی دا داعی دی نو فیتقید به نو په دغه خپل وصف دغه حالت باندې بچوي مقید به وي په دغه وصف باندې نو که بدل شو یمین قسم هغې پورې نه متعلق ولأن اللبن بل واوره من خو مخکې قاعده ویلي و کوم شی چې نه خوړل کېږي توجه جي نه به ما یتخذو ما یخرجو ته خبر اوړي ما یتخذ منه ته به خبر اوړي داسې ده که نه دلته خو شودو خپله خوړل کېږي نه شودونه چې کوم شی جوړېږي هغې ته قسم ولې اړی شودو کې بس خپله ټیک دی که نه ځکه هغې مجازي معنی ده او شودو څکلي څه دي حقیقي ده او حقیقت چې کله مستعمل وي به مجاز ته نه ځي وګورئ ولأن اللبن شری ماکول دا ماکول لی فلا ینصرف الیمین بناوڑی الى ما هاغت ستا یتخذو چی جوڑی گی منو دا لبنونا یعنی شیراز یادی بخلاف ما بے اعتراض دے جواب لگ برو گوری جی تاسنگ قیدہ بیان کڑا وی جوال میں دا بیان کڑی و چی وصف پا حاضر کی لگوی بیرے چنگ بیان کڑا جی چی وصف دعی لیمینو بے حاضر کی معتبر دے ناسی مویلا اعتراض تانا دا مسئلے دا بوس کو مبتی شیبو یوسلی والقسم دے دی ماشوم سبا خبر نکم هذا الصبی حاضر دے کہ غائب دے حاضر دے معرفہ دا او سب پک اشتا کنا اشتا الصبی اشتا پکی کنا او سب چکل دائی لیمین و اعتبار ور لئی کہ نہیں دلتا دے ماشومان خو خلق لیونی کی قسم مقری دی ماشوم سبا خبر نکم دس ما بیزتی وکڑلا دس می گب کلاو کڑے و ماشوم سب می گب کلاو کڑے دے بیزت اکلما قسم دے نور با ماشوم دقا ماشوم سا خبر نکم دایل الیمین دے کنا دے او تاویلو چکل وصف دایل الیمین و اعتبار ورلا وی با حاضر کی هم دلتا خودتا مسئلہ بیانی مفتی سیبتی بیان کچی دا لک خٹ شو یا بوڑا شو یا ویلو دا غزوان سبا خبر نکم و بوڑا شو ہانس کی گی کنا نا وی نا ہانس کی گی ہانس کی گی لکا ہانس کی گی ما بخل خوانی در نکو ما بکی منس کی قصی رویستلی وصف حاضر کی تاڅویل خو چکل داعیو بے وصف حاضر کی معتبر دے وسراشا دے دویمی قیدے پسی قسم دے دی ماشوم سبا خبری نکم دلتا الصبا ماشوم والے دا یا وصف دے او داعی دے لہذا دے لم ورکا اعتبار ورکا کچری وستی خبری وکلی حانس پہ یو کزوان شو یا بڑا شو ودی کلی بے حانس نئی حالانکہ تاسو آئے باہر حالے که خبر وکلی حانس دے تا خو وصف لے اعتبار ورنکو حالانکہ وصف داعی دے دغه شاب سبا خبر نکو مزوان سرا دلتم وصف دائی دے دا زوانان چی قمقلی نا خبر ور سرا نکم نورے نو وصف حاضر کرے دائی دے نو اعتبار ورک که بڑا شو بگار دے حانس نشی تاسوی چی بڑا شو بے ہم حانس دے بھئی وصف دوی مقایدہ دے بیان کری و پا حاضر کے معتبر دے که چری دائی دلتا خطا معتبر نکو وصف نرسی جواب جی دلتا استا خبر بالکل ٹھیک در قاعد موافق خو دلتا حقیقتی محجوره دے شرعن حقیقتی ماشوم سر خبر پر خوصل دا شرعن من دی من لم يرحم صغیرنا فلیس مننا او دا غسر خبر پر خودل دا پاغمانی ادائی ترحم دے دا خو من دے لہذا سبیت چکم دے ماشوم والے دا دیل شرعان اعتبار ورنکل شو کنی قیدی موافق اعتبار ورکول پکارو حقیقی معنی وا خدا حقیقی معنی تشولا متروک شوا نو صرف ذات تی مراد دے او ذات چزوان شو ماغا دے او چی بوڑا شو ماغا دے گوئے دیسی ویلی دی ذات سبا خبری نکو ما نو که زوانو خبری سوکلی مانش شو که وسی اوکلی مانش شو که بوڑاو ماغا ذات دی آنش شو پات شلو وصب اخو محجور دے شرعان اگو رئی
بخلاف ما اذا حلف لا يتكلم هذا الصبي او هذا الشاب فكلمه بعد ما شاخ خبر یو سره وکړي بس دا غنه چې بوډا شوی نو به بهانه سکیږي وللان هجران المسلم ویدل تر کوم وصف ده کنه دا اگر چې په حاضر کې معتبر پکارو خدل ته حقیقت مهجوره ده شرعن نپری خیم ده اعتبار نه دی ور کړي هجران د مسلمان بمن الکلام باندې مسلمان پر خودل هغه دا چې خبر اور سره نه کې دا خو منهیان هو دي نو دلته اگر چې وصف دای دی خو فلا یعتبر الداعی داعیا اعتبار دای له دای نو ور کولې کیږي شرعن غیر معتبر دی وسونه رسیدي فی الشرع فی الشروع لیکل فی الشروع نه دی خدای غر کا فی الشرع دی سازوي کی څه دی موږ کې فی الشروع لیکل ولو حلف لا ياكل هذا الحمل فاكل ما بعد ما صار كبشا حانسا لك برو غوري توجه يوسلي هذا الحمل الک د دې ګړې د دغه بچی سره دی به وره خبرې ور سره نه کومه قسم دې د ګړې دغه بچي باندې خورم بیغه ګټ شو او وی خړو هانس کیږي کنه ویا هانس کیږي ول یار وإذا كوصف حاضر کې لغوه دي هذا الحمل لا حمل وصف دي دا لغوه ذات مراد دي ذات چې غټو ماغه دي لکه دلته داینه دي یمین ته نه کنه یار خلق چاله چې غټ خي بچي ولا په طریقه ولا خي غټ چې ولا مزور کوي نه به چې بيخي ګډوري اوله بیډ په طریقه ولا ډیره مزور کوي نه دا دایل الیمین نه دي چې نه خرم نه دي خو وغيرها یا من دي خو پیږي پی وره ولو حلف لا يأكلون هذا الحمل فأكل بعد ما صار كبشا حنسا وللأن صفة الصغر في هذا ليست بداعية إلى اليمين دا صفة دايل اليمين ندي أو بحاجر كراغلي أو كلا صفة بحاجر كراشي أو دايل اليمين نبي نو الوصف بالحاجر لغوا وغري فإن الممتنع زكتوك جزان منكيان هو د دې ګډورینا اکثر امتنان اخو به نور زید ځان منکه العمل کا بشنا دا خدای نشو قال قدري مولا فرمای ومن حلف لا ياكل بصرا فاكل رطقا يحنس لم يحنس والقسم ده شنی قجری باندې خورم به پخی قجری خړلې هما غدي خو پخی شوی هانس کیږي نه هانس کیږي الګا مسله خو مکه تیر شوی مړیر مخکې خو معرفه وسده نکره ده او سب غایب کی وسب بنکره کې بهر حال څه ده معتبر ده کنه نو بصریت پکې نشته اوس خو رتب شوی بس د خو بصریت یاد کړو ومن حلف چا قسم خړو لا یاکل بصرن بن خرم نو ګورته بصریت دا وسب چې ده خو معتبر ده کنه ځکه نکره ده نو فاکل رتب یو خړو نو هغه کم وسب چې معتبر او پکې نشته نهانس کی گلم یحنس لانه ليس ببصر كان مزن در کوي ومن حلف لا ياكل رطبا بن خرما او بصرا بل ورا او حلف لا ياكل رطبا ولا بصرا برغوري ټول یو سړي قسمو خړلو چې او رطب بن خرم یو شنی پخی قجوري بن خرم دای قسمو خړو به مذنب یو خړی مذنب هغه قجوري ته ویل کیږي کنه بصر مذنب اول مثال د بصر ده کنه من حلاکلو رطبا ده تاسو لک برو غره کنه سر نکو درې مسلې دی اوله قسم دې زبر رطب نه خرمه به هغه قجوري یو خړلې چې هغه رطب وي ټولي پخې وي خدا کونه شنوا هغه ته ویل کیږي د لکه شنوا څو ته وي رطب مذنب یا بصر مذنب خړلې ټوله شنوا دا کونه خالی په خشمه و لکه په خوا پیږي کنه پی هانس کیږي به کنه هانس کیږي به توجه کوي دا یو مسله شوله دیم راشي دیم توجه قسم دې زب بصرن خور مخ کې خرطب مسله و اوس سی ویل بصرن ویلو او به بصر مذنب خړله چې صرف دا کونه په خوا یا رطب مذنب خړل چې کونه شنوا به څو مسلې شي دوا درېما قسم دې نه به بصر خرما او نه به رطب خرما دواړه یاد کړلې او به بصر مذنب یا رطب مذنب خړل نه به امام سے وایي جی حانس پټول سره ته کې حانس
ولې کلمه چې رطبه یاده کړې وه نو که نور ټوله شنه وه ولږ شان زی رطبو خو ویې خوړو که نه خوراک کې خو ټول مقصود دی او د قسم خوړی نه بیا خورم او که بوسر یاد کړی بوسر به نه خورم او که ټوله رطب وه لږ شان زی بوسرو هم یې خوړو او که ویلي چې رطب به هم نه خورم بوسر به هم نه خورم او بیا مزنه به وخوړه خو دواړه یې وخوړلې نو هانس به نه هلکه پوهېږئ که نه پوهېږئ دا د چا رایې وه امام صاحب ګورئ ته ومن حلف لا یأکل رطبا او بسرا لا یأکل رطبا یو لا یأکل بسرا دوا او حلف لا یأکل رطبا ولا بسرا دواړه به نه خورم مشترکه قسم اوس راشه فاکل مذنبي وخوړله امام صاحب وایي بس مذنب یې کری و مذنب و بسر مذنب و که رطب یې مذنب و بهرحال څه دی حنس عند ابي حنيفه رحمه الله وقال صاحبين ولا يحنس في الرطب راځه ولا صاحبين خبره کوخه توجه جی صاحبين خبر هم نه کړی کنه قسم دې رطب بنو خرم به بصر مذنب خړل ټول شنوا لاک شان زیتو پوخو نو وی دغه لاک چې پوخ دې رطب دې دا دغه ټول شنه تابع دي د سشوله لکه چې شنه خړل قسم دې چا کړو رطب کړو نه هانس کی نه برسه هم دغه شان قسم یې کړو بصر بنه خرم به رطب او خړل خو مزنه به ولک شان زی بصر شوی بصر پاتې ولا نو دغه لک دغه ټول تابع د ټول رطب په حکم کې دا نو قسم یې په بصر کړو وی خړل رطب نه دی هانس نه رسې به وګورئ وقال صاحبين وی عبارت د وخت شیخ لا يحنس نحانس کیږي فر رطب باندې چې قسم کړو کله نه حانس کیږي یعنی بالبصر المذنب په خړلو باندې اوس عبارت ولګېدو کنه مخکې راځه ولا فی البصر قسم چې کړو نه بهانس کیږي بالرطب المذنب خړلو باندې وجه ولأن الرطب المذنب چې دا چې وی رطب ولک شنځي شینی يسمى رطبا اخو رطب حسابيږي او د بصر باندې قسم کړو والبصر المذنب چې دا يسمى بصرا ورته وي نه دا بد شي لکه بیني ببصر قسم کړي رطب خوري رطب قسم کړي بصر خوري نه نسکی فصار كما بلکې د څه بلې وره یو سره وای قسم دې زب بصر قجوري نه الخلمه به بصر واخستلی خلق رطب واخستلی خلق لک زین شنو هانس کیږي کنه شراکی امام سی بوینا هانس کیږي شراکی ښا یا ویلی رطب بنا اخلما به بصر واخستلی خلق لک شان زین پاخ شوی رطب شوی به امام سی هم وی صحابین بشان نه هانس کیږي ولی وی کم شریر دی غیله اعتبار دی پوهیږي د صاحبین وی چې شراکی مسله دغه شان د خوراک هم د سیده وګوره کما اذا کان الیمینو دا بداسي لکه چې یمین په شراب باندې وي ولو د امام صاحب دلیل داره تاسو پوهیږئ کنه امام صاحب وګوره خوراک او شراک فرق دی بھائی خوراک کې مقصود هر جز وی څوک وی نه دی ویلو بصر باندې خورم به چې بصر رطب و رطب لا اکشن زي شینو نو بصر یو خړو کوي نه خړو ټول قجوره چې وخړه رطب مو خړه خور سره بصری مو خړو دی ول نه به خرم هانش شو کنه ول رطب نه خرم ټول شنه ولک شان زی رطب غلک شان زی رطب خړو رطب یو خړو کنه هانش او شراکی به ولې مسله ده سیده ګوروي شراکی بعض د کل تابع اکثر تابع دلته مقصود اکثر وی خستلی او په عقل کې خو چون کې د عقل تعلق جز سره دی کې بعض د کل نه تابع اکثر نه تابع هر یو پکې خپل مقصود وګوره ولو ان الرطب المذنب ما يكون في ذنبه قليل بصر خپل تعریف کوي رطب مذنب هغه يكون في ذنبه چې دغه بدی لکای کی لک شینواله وی دي ته ویل کی رطب مذنب والبصر مذنب چې علاکسی هغه ته ویل کی چې ټول بصر وی او په دې ذم کی قلیل رطب وی نو فیکون اکله نو وی با اکل د مذنب ولا اکل البصر والرطب دواړو اکل شو مذنب جو خړو دواړه قسمه وخړي او هر واحد بدی کې مقصود پاک کلم کې ده بخلاف الشراب بخلاف د شرا کې ولي لانه يصادف الجمله شرا تعلق چون کې ټول د مجموعي سره وي
نو التف يتبع القليل فيه الكثير قليل بقي كثير تابع جوړي ولو حلف لا يشتري رطبا فاشترى كباسة بصر فيها رطب لا يحنس صبر وګوري قسم دې چې لکه زبر رطب قجورینا اخلم بشنو قجور غنچه واخستله باغی کې یو دانه نیمه بکې پخوا نو هنسکیږي کنه وای نه هنسکیږي ځکه یو دانه نیمه چې پخه ده قلیله ده ا اکثر تابع او اکثر خټول سری بصر دی او قسم بچا کړو رطب ولو حلف لا کنه بیږي به او وجه ما غره چې شرا د چا سره تعلق ساتي جملې سره جز سره نه په جملې کې مجموعه کې به بعض د اکثر تابع وي ولو حلف لا يشتري رطبا فاشترى كباسة بصر نبي خوشا د شنو واخصله چې واغی کړو طب یو دانه نیمه وا نه نسکیږي لأن الشرع چرا يصادف الجمله اخو مخامخ کیږي مجموعه سره او بده کې مغلوب چې خطابي وي کوم چې لګوي ولو كانت اليمين على الاكل ها که يمين پاکل معنی وینو به قسم دې رطب بن خرم به پورا غونچه د بوسرو خړل یو دانه پکې رطب وا به خو امام سے وای هانش شو پیږي کنه وایي رطب یو خړل کنه بوسری قسم یې چا کړو رطب معنی چې نه به خرم به غونچه د بوسرو خړل خو یو پکې سوا پخوا یا دو پکې وخی معنی سکیږي ولو كانت اليمين على الاكل يحنس حنس کېدلو وللان الاكل وقت ویلو يصادفه دا خود رطب سره مرګره کیږي شيئا فشيئا یو جو سره لګي فكان كل منهما مقصودا بده کې لګاو ډیر ټول مقصود وي اکثر یعنی رطب او بصر په کې دواړه مقصود وي وصار كما اذا حلف لا يشتري شعيرا او لا ياكل لکبر وګوري یو سړی ویلو قسم دې وربشبا نه اخلم یو او نه به خرم دوا به وربش واخستلی هغه یو دانه دوا د غنمو ما پاکستان هانس کیږي شراب باندې دا هغه کې قلیل تابع دي چاوي کثیر نو کثیر خو وربش سم ویلو به وره قسم دې زب غنم نه اخلم یو قسم دې غنم بن خرم دوا سیش به وربش واخستلی پاک یو دانه نیم غنمو نه هانس کیږي ځکه بس وربش غستلی پاتې شو غنم اتابی دي خو چې وی خړل بهانه شو ځکه خوراک کی ټول مقصود وي ځکه غنم یو خړل د قسم کړ وصار كما اذا حلف لا يشتري شعيرا الټا میکو منګه غنم یاد کړیو قسم غنم وکړه دلته څه وایي بس خبر اسانه د مړه څه کې قسم یو کړلو چې زبن اخلم وربشي او لا ياكله يا بن خرمه وربشي دوا فاشترى حنطه نبي واخستل غنم فيها حبات شعير باقي کې دانې ده وربشوي پدینه هانس کیږي واكلها وی خړل نوس يحنس في الاكل دون الشراء لما قلنا قسم ولا کړي چې یو کې مجموعه بعض د کل تابع بلکې دواړه مقصود وي قال امام محمد رحم الله په جامع صغیر کې وی ولو حلف لا ياكل لحما فاكل لحم السمك لا حنس بر وګوري قسم دی واخه بنه خرما او به ميو خړلو حنس کیږي کنه وای جی نه حنس کیږي امام سے وای وجه وای زکه مای چې دی غوخانه ده عرف کې غوخانه ده حقیقت کې نه ده عرف کې خو خبره واضحه ده غوخه څوک مې ته نه وای الکه مړ یو کیلو غوخه راوړه ته مې رخصتې کړی دا سره لوالي عرف کې څوک مې ته غوخه وای دویم غوخه غي ته ویل کیږي چې هغه کې ویني او مې کې خو وینه نه ځکه وینه ک بکې وې او بو کې بنو سي دل وینه او بو کې وچیږي نه رسې په خیتراس قران کې خو الله پاک وای لحما طريه تازه غوخه وته ویلې ده ویغه ته مجازن ویلې ده او یمین تعلق دلته حقیقت باندې عمل کیږي مجاز تنسو تو وره ولو حلف لا ياكل لحما قسم دی غوخه باندې خرم فاكل لحم السمك وخلنا حانس کیږي والقياس تقاضا ده کې جانس تشولي انه يسمى لحما في القران کې وتلحم ویل شوی ده وجد استحسان ده ان التسميه ده تسميه یعنی قران کې ورته غوخه ویل ده هو مجازن ده ذکر لأن اللحم وور اللحم چې ده منشأه پیدایش تدی من الدم نبی او مائی چره ولا دم فيه دي کې خدام نشته لسکونه فی الماء ولی زمونږ عرف کې دغه مفتابی راي ده ځکه زمونږ عرف کې څوک مائی دغه خنه وای
وإن أكل لحم خنزير أو لحم إنسان او کویل قسم دی غوخه باندې خورم به د انسان غوخه وخوړه د خنزیر غوخه وخوړه نه به وای هانس کیږي وای ځکه غوخه ده کنه پاتې شول حرامه ده خو قسم خو دې لپاره خوړل او چې حرام کار باندې کوم سنې مال باندې زم دا مثال مچ ویلو وإن أكل لحم خنزير أو لحم إنسان يحنس وانس كيبا ولأنه لحم حقيقي دا خو حقيقي إلا أنه حرام دمرد شي حرام دا أو يمين شري قد ينقضو كلا دير برا مناقض كيجي للمنع كلا مناقض كيجي دا برا دا من دا حرامنا هم دا مفتابه چجي وورا مفتابه رأي دارك إنسان وخو خرم نهانس كيجي دا مفتابه ندكا أو كده خنزير غو خرم نهانس كيجي زكا عرف كديلا غوخنا ويليكيكي والعرف في الشرع له اعتباره العادة محكمة استعمال الناس حجة يجب العمل بها مخكرة زي او كچري جگري وخللو اينا يا لري وخللو نبي دلت وي بهم هانسكيكي خو مفتابي راي دار عرف كي غيتم سغو خنا وينا هانسكيكي يو تخلق كليجي ويو بل تخلق لري وي شاهزاده ورته وي تزفيك كنا عرف کې دغه وخت څوک نه وای چا د څوک جلال شلګي ملما مې روان دی خاص او مال د چيلي غوخه راوړل تلل چې چيلي لري دی رخصتي وبدنه وای وګوره وکذا اذا کل کبدن کوخري جگر عینا او کرشن لانه لحم حقيقه واذا حقيقه کې لحم دینو انس کیږي با فإن نموه زکه پیدایش ترې د وینې نه دی لکه څنګه چې غوښه وي او استعماليږي به شان دي استعمال لغوخي وقيل في عرفنا لا يحنس لانه لا يعد لحما دا عرف کې لحم نه حسابيږي هم دا مفتى به راي ده ولو حلف لا ياكل ولا يشتري شحما دا به څنګه شي خو به خلک کیږي